بسم الله الرحمن الرحیم. راغلاست نن کنډیشنل سټیټمنټ باندې خبرې کوو. په تیر درس کې موږ په کنډیشنل اپریټر باندې خبره وکړه چې هلته هم موږ کولی شو د شرط په اساس باندې دوه کارونه اجرا کړو. څه ده چې موږ ته ځواب راکړي د شرط په اساس باندې چې ټرو ده یا فالس ده. اوس موږ کنډیشنل سټیټمنټ ځایي. کنډیشنل سټیټمنټس هم د دې لپاره کارول کیږي ترڅو د یو شرط په اساس باندې مختلف کارونه اجرا کړو. یعنی دا شرطیه جملې دي چې په اساس باندې کیدلی شي د دې شرطونو په اساس باندې مختلف ډوله کارونه اجرا کړو. کنډیشنل سټیټمنټس دي په جاوا سکرپټ کې موږ سره همدغه څلور ډوله راځي چې اف سټیټمنټ دي، اف ایل سټیټمنټ دي، اف ایل سټیټمنټ دي او سویچ سټیټمنټ دي. په دې باندې به هر یو باندې به عملي کار وکړو چې څنګه کارول کیږي او د څه لپاره کارول کیږي. راځو موږ ډریمور راخلاصو. ډریمور کې موږ د جاوا سکرپټ د کوډ اپلای کولو لپاره موږ سکرپټ ټګ اخلو. سکرپټ ټګ ته موږ ټایپ مشخص کوو. ټایپ ټي ایکس ټي جاوا سکرپټ ده. نو د دې دواړو ټګونو ترمنځ موږ دلته کوډ لیکو. کوډ چې ده لومړی موږ په چی باندې کار کوو؟ په اف سټیټمنټ باندې کار کوو. صحیح ده. اف سټیټمنټ د دې لپاره کارول کیږي چې موږ سره یو شرط وي. هغه شرط که چیرته صحیح وي موږ ته همدغه کوډ اجرا کیږي، همدغه باډي اجرا کیږي. مثلا داسې ساینټکس لري چې اف به موږ لیکو او دلته به بیا قوسونه شروع کو. د قوسونو په منځ کې موږ چی کو؟ کنډیشن شرط راوړو. صحیح ده. او بیا باډي شروع کو. په باډي کې یوازې موږ یو سټیټمنټ یا یو جمله لیکو، کوډ لیکو چې هغه کوډ په حالت کې اجرا کیږي کله چې د موږ سره دغه شرط ټرو وي. صحیح ده. که چېرته زموږ سره شرط ټرو نه و موږ سره هغه کوډ نه اجرا کیږي. اف یوازې د همدې لپاره اجرا کیږي. صحیح ده. مثلا زه اوس دغه مثال اپلای کوم، لیکم چې موږ سره یو وریبل ده. وریبل ده د ای په نامه باندې او دې ته زه قیمت اچوم چې 100. صحیح ده. او اوس ورته وایم اف که چېرته دغه ای وریبل چې ما اخیستی ده دغه لوی وي، وبخښئ کوچنی وي، له څونه؟ له 10 نه. صحیح ده. دا مې یو شرط ورته ورکړ. هر ډول شرط چې تاسو لیکئ یو ډول شرط ورته ولیکئ. صحیح ده. نو بیا ما ته چی وکړه؟ که چېرته یعنې ای چې وي کوچنی وي له 10 نه، په دې حالت کې ما ته ولیکه چې document dot write ولیکه چې this is the value is true. همدغه میسیج ما ته پرینټ کړه. صحیح ده. اوس زه راځم دغه لوډ کوم، ریفریش کوم، دا راځو سیو کوئ او د دې نه وروسته بیا راځو the value is true. موږ ته چې میسیج راکړه the value is true. ولې؟ ځکه دا میسیج موږ ته راکړه چې دغه شرط صدق وکړه، یعنې دا شرط برابر سه. ای چې دا کوچنی ده د څونه کوچنی ده؟ د 10 نه کوچنی ده. ولې کوچنی ده؟ ځکه چې دلته ای ته موږ څو قیمت اچولی ده؟ 100 قیمت هم اچولی او 100 د 10 نه کوچنی ده. اوس که زه راسم دغه قیمت 10 کمه، صحیح ده، یعنې ای کوچنی ده د څونه؟ د 10 نه. نو دا خو صدق ونه که نه؟ دا شرط چې سو غلط سو. په دې حالات کې موږ ته بیا دغه باډي نه اجرا کیږي. صحیح ده. بیا موږ ته هیڅ میسیج موږ ته نه راکوي. راځو دا ریفریش کوو، موږ ته ګوره هیڅ میسیج نه راکوي. صحیح ده. اوس دویم ډول چې دا د موږ سره ایلس اف ده. دویم ډول د موږ سره اف ایلس ده. اف ایلس د دې لپاره کاروو چې کله د موږ سره مثلا دا رقم حالات وي، دغه لومړی شرط چې دا موږ سره صدق وکړه او بله باډي موږ اجرا کوو، بیا په هغه حالت کې موږ چې نه کار استفاده اخلو؟ د ایلس نه استفاده اخلو. راځم دې لپاره هم موږ باډي کې چې لیکو
مثلا زه ورته لیکم چې document the value is not true. اوس ان دا else if else د لپاره کارول کیږي چې یو شرط ما ورکړی دا کاغذ چېرته صدق وکړي لومړی باډي اجرا کیږي او که صدق یې ونه کړ بیا دوهمه باډي اجرا کیږي صحیح ده یعنې پخوا به داسې و چې کله موږ ته به شرط به صدق ونه کړ بیا به هېڅ کار به موږ ته نه اجرا کېده خو اوس موږ ته دغه د ایلس باډي کې کوم کار موږ ورته مشخص کړی ده همدغه اجرا کیږي صحیح ده راځو دا ګورو چې رښتیا هم کیږي نه کنټرول ایس هم که سیو هم که دې نه وروسته راځو دغه ریفریش کوو کله به چې ریفریش کوو ګوره موږ ته همغه د دویمې باډي میسیج یې موږ ته راکړي چې د ویلیو از ناټ true صحیح ده اوس راځو موږ if else کارو if else د دې لپاره کارول کیږي کله چې موږ ډیر شرطونه ولرو صحیح ده کله چې موږ څو شی ولرو ډیر شرطونه ولرو بیا په هغه حالت کې موږ if else کارو صحیح ده مثلا یو شرط ما ورکړی ده که چېرته ا کوشنی وي څونه لس نه په هغه حالت کې ماته چې ولیکه د ویلیو از مثلا زه ورته لیکم چې د ویلیو از که چېرته ا کوشنی وي د ویلیو از greater less than 10 صحیح ده دا میسیج موږ ته پرینټ یو بل زه دلته ورکوم else if صحیح ده که دلته بیا هم زه شرط اخلم ورته وایم که چېرته ا کوچنی و د څونه د 25 نه صحیح ده په دې حالت کې به ماته چې ولیکه the value is less than then 25 همدغه شان یو بل شرط ورته اخلم ورته وایم که چېرته ا کوچنی و له څونه له 35 نه په دې حالاتو کې ما ته ولیکه چې the value is less than 35 او که مثلا دلته تاسې نور شرطونه هم ورکولی سئ کولی سئ چې په زیات شمیر باندې تاسې نور شرطونه دلته ورته ولګوئ صحیح ده او که دغه ټول شرطونه غلط و یو شرط هم صدق ونه کړه په هغه وخت کې بیا ماته یو میسیج راکړه یو بل باډي ماته اجرا کړه صحیح ده مثلا زه ورته وایم چې په دې حالات کې بیا ماته چې وکړم که دا ټول پورتني یو هم صدق ونه کړه بیا ماته دغه باډي اجرا کړه راته ولیکه چې document dot write the value is not found بیا ماته همدغه میسیج راکړه صحیح ده کنټرول ایس سیو کوم اوس راځم ګورم دلته صحیح ده موږ سره ا قیمت څو ده 20 ده خو ما ورته لیکلي دي چې ا قیمت ما سره څو څه 20 اوس په دې حالات کې ماته کوم یو اجرا کیږي آیا دغه اول ا به اجرا کیږي اول شرط به اجرا کیږي که دوهم او که دریم کوم یو اوس ګورو ا کوشنی ا مساوي د 20 سره اوس دلته مې ورته لیکلي چې ا کوشنی د 10 نه دا خو غلط شو ا کوشنی د لڅونه 25 نه دا صحیح ده او ا کوشنی د 15 نه مساوي لوی ده داسې به ورته ولیکم چې لوی د لڅونه 15 نه نو په دې حالت کې ماته دغه اجرا کیږي صحیح ده دویم یې اجرا کیږي کنټرول ایس دا سیو کوو اوس راځم ګوره د ویلیو از لیس دین 25 صحیح ده او که زه دا ورته غلط کړم مثلا زه ورته لیکم چې ا مساوي د څو سره
مساوي د له 25 سره. په دې حالاتو کې بیا ماته یو هم نه اجرا کېږي، بیا ټول غلط شو شرطونه سیده کونه که اخري یو موږ ته اجرا کېږي. صحیح ده. راځو دغه ریفریش کوو. نو د ویلو از ناٹ فاوند. خدای دې وکړي چې په پوه شوي یئ دغه د اف سټیټمنټ، اف سټیټمنټ، اف ال سټیټمنټ یا اف ال سټیټمنټ دا ډېر مهم سټیټمنټونه دي په جاواسکرپټ کې، یعنې بیخي زیات کارول کېږي. نو کوشش وکړئ چې ښه یاد کړئ او بغیر له دې اعدادو نه تاسې په نورو شیانو کې اپلیمنټ کړئ، په نورو شیانو کې دغه کوډ اپلیمنټ کړئ، کوډ وکړئ او پریکټس زیات وکړئ تر څو مو یو څه زده سي، یو څه لاسته راوړئ. او راتلونکي ورځ ته به موږ انشاءالله په سویچ سټیټمنټ باندې خبره کوو. بیا د هغه نه وروسته موږ بیا د دوی دواړو ترمنځ د اف او د سویچ ترمنځ موږ توپیر روښانوو چې د دواړو ترمنځ توپیر څه ده. خدای دې وکړي چې یو څه مو اخیستي وي. تاسو د دعاګانو په هیله.